خپل باندې او تبا په سیم ټو سیم ریپیټ کې دا غیر وروسته ډیسکرایب ایمیج بیا موږ کړو چې طالب یو ګراف یو چارت یا یو ایمیج دا به تعالی درکې او هغه به په خپل ورډز کې ایکسپلین کوي ودین 40 سیکنډ به تا ایکسپلین کوي نو موږ دا ډیسکرایب ایمیج کړو ریټل لیکچر هم موږ کړو زما خلک یې سره ریټل لیکچر نه دی شوی کنه تا تم شو ځوانو ته شو خار ریټل لیکچر هم دغه و چې 2 یا 3 کسان چې دي نو هغه یو لیکچر مونته تعالی درکې او هغه لیکچر په خپل الفاظو کې سمرایز کول دي په سمری فارم کې دا ویل دي چې په دې لیکچر کې څه ډیسکس شو او د دې لپاره 40 سیکنډ استاد لپاره د انسر کولو listening او speaking marks پکې لګېدو کنه دا کوېسچن اوس موږ نه دی کړی کوېسچن نمبر 5 دی پنځم کوېسچن دی په اولني سیکشن کې کوم چې speaking and writing دی او د دې پنځم کوېسچن نوم دی answer short question هلې دی answer short question نو دا داسې دی چې دا speaking and writing دی ټیک شو نو ته به کوېسچن اورې تا ته به یې وایي لیکلی به درته نه وي خو وایي به یې درته صحیح شو او ته به هو جواب چې دی هغه به ته وایې نو اورېدل دي او ویل دي ټیک شو اورېدل دي او ویل دي When you hear the question, answer it verbally with one or few words played only once. دا به صرف یو ورته ته پلی کوي نو په اټینشن سره به وږې خوده غواړي که دا یو ورته وانه اورېدو نو ستا نه میس شو بیا د نه لاړو او دا اکثر 1 word کې انسر ورکوي یا په 2-3 words کې انسر ورکوي زما په نس دا یو ډېر اسان کوېسچن دی په دې کې به دومره اسان نه وي د دې ډیټیل دا دی چې 3 نه والا د 90 سیکنډ پورې به تا ته آډیو وایي او بیا به تا ته لکه یو قسمه ډیش به پکې نو تا ته به وایي چې په دې کې څه راځي ته به هغه وربلې ووایې چې یاره په دې کې دا راځي او پریپریشن ټایم پکې نه درکوي صحیح شو هغه به یې وایي او ډایرکټ به یې ته وایي ټایم به پکې نه او په 10 سیکنډ کې دننه به یې وایي خو یو ورډ دی یا 2 ورډ دي نو په 10 سیکنډ کې به تا ایزیلی ویلي بلینک ونته به یې زه تا ته اوس ویډیو پلی کوم تا ته به اندازه وشي چې یاره دا اسان کوېسچن دی دا به کې ډېر اسان کوېسچن دی خو چې لیسننګ دی ښایي Answer short question. Right. Short question. For this question type, you hear a question. If telescopes are used to locate distant objects, what instrument is employed to magnify minuscule objects? You may also see an image. When the audio finishes, the microphone opens and the recording status box shows recording. There is no tone, so speak into the microphone immediately. Answer the question with one or a few words. A microscope. په دې کوېسچن کې تا ته څه ووایې دا موبایل سایلنټ کړه ښه زه به د خپل هم سایلنټ کړم دا داسې کار دی چې تا ته یې په آډیو کې ووایې که فرض کې غټ ابجیکټس د لیدو دپاره مطلب چې کم په آوټر سپیس کې دي بګ باډیز دي لکه سن د مون د سټارز نو بګ باډیز چې کله ته اینې نو د هغې دپاره ټیلیسکوپ پکار دی خو چې کله ته ډېر مینسکیول ابجیکټس اینې ډېر کچ ابجیکټس اینې د هغې دپاره به کم خیال دی نو هغه ته یې مایکروسکوپ صرف 1 word انسر ٹھیک شو نایس اینڈ ایزی ګورئ بیا پکې For this question type, you hear a question. If telescopes are used to locate distant objects, what instrument is employed to magnify minuscule objects? You may also see an image. When the audio تصویر وسره هم ښوی شي ښه کیدای شي دا آډیو تا ته پلی کوي او په سکرین وسره یو تصویر هم وي د ایکسټرا ایکسپلینیشن دپاره finishes, the microphone opens مایکروفون به ډایرکټ اوپن کیږي آډیو چې څنګه ختمه شي نو ډایرکټ په مایکروفون بیپ میپ او ټلی ملی به پکې نه خو تا ته دا بار ښیي که نه دې بار ته ته ګورې ټایم ورسره هم روان دی بار هم روان دی دلته کوي پلیینګ آډیو یعنې نو چې پلیینګ آډیو یې بار روان دی ته شي ته غوږ کېږده چې څنګه ریکارډینګ دا به ریکارډینګ شي او دا بار به سټارټ نه شي نو ته به ډایرکټ هغه جواب ووایې ته چې جواب وایې نو دلته تا ته پته لګي چې زما آواز کیچ کوي که زما آواز نه کیچ کوي دا بار چوتېږي لګي نه او چې ته په مایکروفون کې خبره کوې څومره به تیزه کوې دا بار به همره تیز ځي ټیک شو نو په دې کې به ته مایکروسکوپ یعنې دلته به تیز راشي بیا به ریکارډینګ فینش and the recording status box shows recording. There is no tone,
So speak into the microphone immediately. Answer the question with one or a few words. A microscope. اینه ایزی شو د دې اوس پریکټس کول هم ډیر اسان دي د دې اگزامپلز کتل هم ډیر اسان دي دا د یو بل سره پریکټس کول هم ډیر اسان دي څنګه زه تا ته اټومیټیکلی سنټنس ویلی شم او د هغې سنټنس ته ماله ایزیلی جواب راکولی شي نو دا کوېسچن چې دی په دې طریقه باندې ډیر اسان دی خو اول د دې نه مخکې زموږ سره چې پی ټي ای والو کوم دغه موږ له راکړي دي اگزامپلز اول هغه ګورو لکه انسر شارټ کوېسچن ته به راشو دا اکسنټ بل شانی اکسنټ بل شان ځکه یي چې ستا ایکسپیرینس چې دی نو هغه د لیسنینګ دومره نه دی شی ته چې څومره ډېر سیزونه په انګلیش کې اورې نو ستا مخې له به ډفرنټ اکسنټس راځي ډفرنټ خلک به راځي ته به د ډفرنټ قسمه اکسنټ سره فیملییر شي نو عمر غواړي که نه دا بعضې شی ټایم غواړي د امپروف کېدو دپاره اوس چې تاسو ته کوم موږ ښیو تاسو ته خو موږ پی ټي ای ټیسټ ښیو چې مطلب ستا انګلیش به ټیسټ کوي چې تا له څونه انګلیش درځي او هغه انګلیش چې په کومه طریقه تا له ټیسټ کوي نو موږ هغه طریقه تا ته ښیو چې یار ستا انګلیش به په دې طریقه ټیسټ کوي نو دې کوېسچن له به داسې جواب ورکوي خو بیسیکلی زه ستا انګلیش خو نه امپروف کوم ځکه زه تا ته لینګویج نه ټیچ کوم خو زه بیسیکلی تا ته د پی ټي ای ټیچ کوم نو لینګویج چې دی هغه ستا یو پرسنل کار دی د هغې دپاره خو یا بله اکیډمي پکار ده یا بل کلاس پکار دی د هغې دپاره او یا هغه سیلف سټډي پکار ده اوس زه چې یم زما انګلیش چې امپروف شو زه خو خیر 4-5 کاله ما په یو کې کې تېر کړي خو زه چې یو کې ته تلم نو ټیسټ مې ورکړی آیلټس ټیسټ مې ورکړی په آیلټس ټیسټ کې زما 7 بینډ و مطلب دا دی چې د یو کې د تلو نه مخکې زما انګلیش چې دی ښه و او د انګلیش دپاره ما څه جدا کورسونه او جدا دغه نه و کړي نو زما په انګلیش کې 7 بینډ ولې و د هغې یو ریزن دی زه چې کله دومره وړوکی وم د نه 10 کالو به وم یا نو زما پلار چې دی په هغه ټایم کې وی سی آر وې سیډیانې وی سی آر وې دا نیټ او دا شیزونه نه نو زما پلار به هغه وی سی آر دی که ډي وي ډي اوسه هغه راوړو او په هغې کې به هغه د جیمز بانډ هغه فلمونه کتو اکشن موویز نو زه به اکثر د ځان سره کېنولی وم او ما ته ویې راځه وی چې فلم ګورو یا به د هغه په ذهن کې دا و چې د ده انګلیش امپروف شي یا به هسې انټرټینمنټ دپاره خو لکه موږ به ناستو دا انګلیش فلمونه ما کتو نو زه په هغه شي کې ډېر انټرسټډ شوم دا به د دنګو بلډینګونو نه جمپ وهو رسۍ او ډزې ډوزې او ډېر انټرسټینګ موویز به هغه ځای نه چې زما شوق د فلمونو سره شروع شو نو بیا د نننې ورځې پورې لکه زه دا موویز او دا انټرویوز او ډاکومنټریز او دا څیزونه ګورم نو مطلب دا دی چې زه خو ګرځم را ګرځم دومره نو ملګري او تعلقات مې دومره نشته صرف د مجبورۍ هغه غم خادي کوم نو زما د پښتو سره چې دی نو هغه دومره پریکټس نه دی لکه څونه پریکټس چې زما د انګلیش سره دی ولې چې زه هر ټایم سړی موبایل ته لیپټاپ ته دې شیزونو ته ناسي او ثابته ورځ دغه شیزونه اوري نو لکه د اورېدو ډیولپ شي لکه داسې ته چې په بار ملک کې ناسې ځکه چې بهر کې به هم دغه انګلیش زه اورم ویم او دلته هم زه انګلیش ناست یم او ویم او که د ای آی ته څه ویم جواب هم په انګلیش کوم نو زما د انوایرمنټ د انګلیش دی په دې وجه باندې چې دی زما انګلیش چې دی هغه د یو کې راتلو نه مخکې هم برابر و نو هلته کې هم بیا ماته دونه مسلې نه وې او که یو سړی وایي زما انګلیش ښه نه دی نو د هغه به په داسې انوایرمنټ کې نه بل تا به خیال کړی چې کسان چې دي لکه دغې د بې تعلیمه کسان یې اکثر زموږ مشران یې بهر ملکونو ته لاړ شي نو 4-5 کاله پس چې دی د هغه انګلیش انوایرمنټ کې چې انګلیش یې زده کړی او زما پلار په یو اس ای کې دی په باسټن ماساچوسټس کې خو د هغه سراونډینګ خلک ټول سپانیش دي نو هغه پسې راځي هغه په رسټورنټ کې کار کوي نو هغه سپانیش یې زده کړي دي لکه که نه خو پسې سکول ته څه ته نه دی تللی خو هغه کسان راځي اکثر زما سره په ویډیو کال لګوي پیکانته نو پیکانته زه یې دا څه ته وایي نو چې مرچکې که مرچکې پکې نه اچوم که نه هغه موچو ګراسیس تھینک یو ویری مچ که نه نو هغه کوم انوایرمنټ کې چې ته اوسېږې هغه ژبه به ته زده کوې ایزیلی نو ځان انوایرمنټ جوړ کړئ انګلیش که فرض کې امپروف کول غواړئ ځان داسې یو انوایرمنټ جوړ کړئ چې په هغې کې انګلیش وي ملګرو سره وایئ ای آی سره وایئ ویډیوز ګورئ موویز ګورئ خیال دی اوس بعضې موویز داسې دي چې خیر موږ به یو ورځ به چېرته په دې افیس کې مووي هم وګورو چې هغه داسې مووي چې د هغې انګلیش چې دی هغه سلو او سمپل او سب ټایټل به ورسره هم
نو تاسو به ټول مووي کیچ کوي بیا به زه هغه ستاسو سره پریکټس کوم چې یاره د دې کرکټر نه څه نوم و دې کرکټر نه څه نوم و دا سټوري لاین یې څه و د دې مقصد څه و میسج څه و نو هغه ډسکشن به یو بل سره کوو ستاسو د انګلیش چې دی هغه هم امپروف شي خو لکه دغه تاسو اني ټایم په کور کې کولی شئ 24 غنټې دا پریکټس تاسو کولی شئ صحیح ده ها لکه اوس تا ته دا دغه راتلی شي دا یوه آډیو ده What organ do cardiologists specialize in? بیا ورګورم What organ do cardiologists specialize in? What organs do cardiologists specialize in? Cardiologist چې دی هغه په کوم organ کې specialized دی the heart نو په انسر کې ورته څه the heart بس heart به صفا ووایي چې مطلب کلیر راشي او هغه پې پوه شي که نه یو د هارټ دی یو د هرټ دی هرټ خوږېدو ته وایي هارټ که نه او هارټ چې دی هارټ HEART نو هغه زړه ته وایي نو ته به وایي چې د هارټ صحیح شو نو دا څونه یو سمپل اگزامپل وایي What organ do cardiologists specialize in? او کارډیالوجست چې دی نو هغه په کوم ارګن کې چې دی هغه سپیشلایز دی نو دلته کې ټرانسکریپټ دغه دی ګینې دا کوېسچن دی لاندې ورته کوي د هارټ یا هارټس که ته ووایې هم صحیح دی د هارټ صحیح شو انکریکټ انسر دا دی چې د باډي میډیسن لنګز لیور دا شیزونه نشي ویلی صحیح ده نو لږ ډېر پکې ګورئ کامن سینس او لږ ډېر پکې آی کیو هم پکار راځي سړي ته خو پته یي که نه اوس که ستا انګلیش ډېر ښه دی خو ته دا نه پېژنې چې کارډیالوجست څه ته وایي نو بیا به ته مسله نو یوازې PTE ټیسټ دی زه آیلټس ټیسټ چې ما ورکړو نو زه بیا به ما خلکو ته وې ما آیلټس ټیسټ چې دی که نه ما یوازې د انګلیش ټیسټ نه دی ګورئ ما دا خو پوره آی کیو ټیسټ دی ځکه چې ستا انګلیش هم ګوره دونه نه میجر کوي آرټس کې چې دی اوس لکه ریډینګ سیکشن دی په آرټس کې 3 پیسیجونه 20 منټس د یو پیسیج 20 منټس بل پیسیج 20 منټس په یو غنټه کې دا ریډینګ و نو یو پیسیج به تا ریډ کوو ایټ د اینډ به په هغه کې کوېسچن وي او هغه کوېسچنې به دې انسر کولې خو لکه دا یو انټیلیجنس هم غواړي چې دا پیسیج په څه بارې کې و او کم یو پیراګراف چې دی کم یو انسر ته ته راولې نو مطلب دا دی پوره آی کیو پوره انټیلیجنس پکې لګي یوازې انګلیش پکې هم نه لګي صحیح ده نو د دې سلوشن به سره راوځي سلوشن چې دی هغه صرف پریکټس دی د هر شي سلوشن چې دی هغه پریکټس دی څوک چې څومره ډېر پریکټس کوي خلک اکثر وایي هارډ ورک beats luck and intelligence hard work beats luck and intelligence که یو سړی لکی دی یا انټیلیجنټ دی خو هارډ ورک نه کوي که نه او بل سړی دی هغه دغه دواړه نه دی خو هارډ ورک کوي نو هارډ ورک به همیشه ګټي صحیح شو هارډ ورک چې دی اټ الویز وینز صحیح شو نو هارډ ورک به پکاري هلو به امپروف کېږي ها اوس تاسو ته پته ده چې همیشه موږ د پریکټس دپاره او د دغه دپاره بیا چیټ جی پی ټي ته راځو زموږ سره په پریکټس ټیسټونو کې چې دی نو لیمیټډ پریکټس کوېسچنز دي خو اے آی چې کوم دا چیټ جی پی ټي چې کوم دا هغه زموږ سره انلیمیټډ پریکټس دی په دې کې زه دې ته دا ویلی شم چې وکېده Hi chat, I'm doing the PTE English test training and question number 5 is answer short question. So can you give me short questions like those for practice and I will answer you according to the PTE test and you can tell me whether the answers are correct or not. Of course, I'd be happy to help. I'll give you some short questions similar to what you'd get in the PTE. After each one, you just give me a brief answer and I'll let you know how it sounds. Ready? Here's the first one. What is the capital of France? It is Paris. That was perfect. Nice and concise, just like they want. You gave a clear, accurate answer, so that's exactly the kind of response they're looking for. Ready for another one? Yes, please. All right, here's the next one. What does NASA stand for? National Aerospace Authorities? Exactly. So the full answer is the National Aeronautics and Space Administration. You were definitely on the right track, just needed the full phrase. Great job. Ready for another one?
Yes, but remember, give me questions like in the PTE test. So whatever do you think they will ask in the PTE in answer short question, give me like same questions maybe from previous tests. So it is not intellectually demanding, but basically testing my speaking ability. Ah, got it. I'll keep them really straightforward, like the ones you hear in the actual PTE. Here's another. What is the boiling point of water in Celsius? 100 degrees Celsius? Perfect. That was exactly right. Clear, concise, and to the point. You're really getting the hang of this. Ready for another one? Yes, please go ahead. All right, here's another one. How many continents are there on Earth? 7? Are there 7 continents? Exactly. That was a great answer. Short and accurate. You're really on track with these. If you're ready, we can do another. Okay, my students will answer this one. Go ahead. Sure, here's a new one for them. What is the largest planet in our solar system? زمان په solar system کې Jupiter. Exactly. The largest planet is Jupiter. That was a solid answer. They're getting the hang of it. Let me know if you'd like another practice question for them. Yes, please. All right, here's another one. What do we call the process by which plants make their own food using sunlight? Na booty چې دی د sunlight نه چې کوم انرژي په کومه process باندې نو photosynthesis باندې کوي صحیح ده photosynthesis is the answer. Exactly. That's correct. Perfect. That was spot on. Really concise and accurate. If you need more practice or any other type of question, just let me know. Yes, give me another question. You are asking all science-based questions. Will the PTE be asking all science-based questions? Ah, good point. The PTE does cover a range of topics, so let me give you a different kind. Here's one. What is the main ingredient in bread? ډوډۍ کې main ingredient صحیح وي. What is the main ingredient in bread? Exactly. The main ingredient is flour. That was great. Nice and clear and not too technical. If you need another one, I'm ready. Flour وړو ته وي. Flour وته وي. Flour. FLOUR. Exactly. Flour. نو flour چې دی دا وړو ته وي نو په دغه کې دغه یې ګرم. بیا ډو چې دا ډو چې دا کله کله چې ورته ته اوبه واچې او ویې لړې نو هغې ته بیا ډو وایي ډو خمیرې ته لکه ډو وایي. Perfect. Yeah, that's right. So the dough is what you get when you mix flour and water, and that's the base for bread. You nailed it. Okay, give me another one. Of course. Here's another one. What is the largest ocean on Earth? په دنیا کې د ټولو نه غټ دریاب کوم یو دی؟ Exactly. The largest ocean is the Pacific Ocean. That was a great, simple answer, really clear. Let me know if you'd like more. Pacific Ocean چې دی. Okay, when I answer a question, keep going ahead and keep asking me questions repeatedly, one after another. Absolutely. I'll keep them coming. Here's the next one. Who wrote the play Romeo and Juliet? William Shakespeare. Exactly. William Shakespeare wrote it. Great job. All right, next question. What is the main language spoken in Brazil? Spanish. Portuguese. Spanish. Close, but not quite. The main language in Brazil is Portuguese. No worries though, you're doing great. Ready for the next one? Yes, go ahead. All right. What is the hardest natural substance on Earth? Diamond. Diamond? Exactly. Diamond is the hardest natural substance. Great job. Let's keep it going. What is the currency used in Japan? Tomoe. Currency of Japan. Yes, that's correct. The currency of Japan is the yen. Perfect. All right, next one. What is the freezing point of water in Fahrenheit?
freezing point of water in Fahrenheit په دغه کې نه دی په سلسیس کې نه دی په فارنهایت کې دی چې اوبه پکې فریز کېږي نو ماینس څه وایي -0 نه سلسیس کې او دا به خیر وګورو خو تاسو ته پته لګي چې په پی ټي ای کې به ګورئ په دې طریقه ستاسو نه کوېسچن کوي نو کوېسچن خو ډېر ایزي دی خو جنرال نالج پکې غواړي په دې کې بیا یو پوینټ بل دی که تا له فرض کې جواب نه درځي اکورېټ انسر دله نه درځي نو بیا هم څه نه څه به ورته وایې چې هغو ته پته ولګي لکه کلوز اپراکسیمیشن به کې چې مطلب لکه زه به اوس وایم چې -100 فارنهایت صحیح شو -100 فارنهایت نو دا یو انسر به زه ووایم نو میبي چې زما انسر چې دی هغه ټیکنیکلی غلط دی خو زما نه چې څه غوښتي دي نو ما ورته حق ویلی دي د دې نو پته لګي چې زه په انګلیش باندې پوهېږم خو زه په دغې بایولوژۍ باندې نه پوهېږم نو ستا مارکس به بیا هم پلس لګي ستا مارکس به بیا هم ښه لګي په نسبت د دې چې ما له خو نه راځي چې یاره د اوبو فریزینګ پوینټ څه دی نو زه به غلی پاتې شم نو ستا مارکس چې دی هغه ابویسلی 0 شو نو څه نه څه به وایې میبي چې په بایولوژي کیمسټري هسټري کې ته غلط وایې خو په انګلیش کې ته صحیح وایې هغو ته پته ولګي چې ما د څه تپوس کړی نو دم ما ته هغه شی وایې نو ستا د انګلیش ټیسټ دی بیسیکلی ښه In the PTE test, if I don't know the exact number by which the water freezes and I give them a wrong number, will I still get positive marks in the PTE test because I have answered inaccurately, but I did understand what the question was and what they were asking? Yeah, that's a really good point. In the PTE, it's not just about getting the exact number right. It's about showing that you understood the question and gave a relevant, clear response. So if you give a wrong number but you express the concept correctly, you usually won't lose all the marks. Just be as precise as you can. Full marks, but in marks, but okay, give me another question. Of course. Here's another one. What do we call a baby frog? Baby frog tasoy, chindakhe bachuri tasoy. Exactly. A baby frog is called a tadpole. Great job. Let me give you another one. What is the capital of Australia? Canberra. Exactly. The capital is Canberra. Perfect. All right, I'll keep them coming. Next. دغه چې دی ورګه دا به سټاپ کوو ښه نن پکې زه یم دوه کوېسچن هم کېږي نن پکې دوه کوېسچنې کوم یو کوېسچن پکې بل هم کېږي ځکه چې دا خو ایزي دی تاسو ته ما طریقه وښوه د ماهو د نیو طریقه ما ته وښوه اوس به ماهي تاسو ځان په خپله نه سئ خو چیټ جي پي ټي ته به تاسو کښېنئ او دا کوېسچن چې دی نو دا به په دغې طریقه باندې بار بار کوئ چیټ جي پي ټي به کوېسچن درکوي ته به انسر وایې کوېسچن درکوي ته به انسر وایې نو ستا به ډېر زیات پریکټس وشي او جنرال نالج به دې هم سیوا شي کم جنرال نالج چې به بیا ستا په پي ټي کې په کار راځي صحیح شو دا چې کوېسچن وکړي بیا به سټاپ کوو مزه ځکه دی انسر بیا ما ته رضانه وایي Okay, give me another question. Sure. Here's another one. What is the largest desert in the world? دنیا کې د ټولو نه غټ ډیزرټ کوم یو دی؟ Sahara. د سهارا ډیزرټ داسې ده که نه خو دغه چې دی ټکی چې دی که نه نو سهارا به ته یوازې نه وې که نه بیا به داسې وایي چې د سهارا ډیزرټ نو یو کمپلیټ انسر به شي که نه صحیح شو د سهارا ډیزرټ That's a great answer, but the largest desert in the world is actually Antarctica. The Sahara is the largest hot desert, but Antarctica is bigger overall. No worries though, you're still doing really well. انټارکټیکا په ټوله واوره ده خو زما خلک دي دا خبره کوي چې انډر د آیس چې دی نو دا ټول لکه یو ډیزرټ دی یوه صحرا ده نو بیا پرې واوره شوې ده خو بیګسټ ډیزرټ چې دی نو هغه انټارکټیکا ده سهارا لکه ګرمه شګه ده زما خلک میبي چې سهارا سیکنډ بیګسټ دي خو که ته ووایې چې د سهارا ډیزرټ نو ستا هم ښکلي مارکس لګي صحیح شو ځکه چې ستا خو د جیوګرافي دغه نه دی که نه پیپر نه دی خو انګلیش دی Okay.
Okay, go ahead and give me another one. Of course. Here's another. What do we call the process of water turning into vapor? Vaporization. Yes. پدې کې ستاسو سره 10 seconds دی کنه نو 10 seconds ښه کافي ټایم دی نو بیا دې څه ته ویلی شي چې the process is called evaporation دا به ډېر ښه وي اوبه چې دی ویپر ته چینج کېږي نو Converted vapor is called vaporization. بالکل داسې مو ویلی شي The process is called evaporation. Exactly. Evaporation is correct. Nicely done. All right, next one. What is the smallest prime number? 0. Close, but not quite. The smallest prime number is 2. No worries. Just keep going. You're doing great. Ready for another one? Yes, I'm not very good at maths, but go ahead, give me another one. No problem at all. Here's a different one. What is the main function of the heart in the human body? The pumping of blood. Exactly. The heart's main function is to pump blood throughout the body. Great job. Ready for another one? Yes. All right. What is the main gas that plants take in during photosynthesis? Oxygen. Carbon dioxide. Sir. Carbon dioxide. Exactly. Plants take in carbon dioxide during photosynthesis. Perfect. Let's keep going. What is the largest mammal in the world? The elephant. Close. The largest mammal is actually the blue whale. But you're definitely thinking in the right direction. Just keep practicing with a few words. Mammal هغه چې پي ورکوي که نه او په هغې کې د ټول نه غټ کم یو دی نو ما خو elephant ویل ما خیال elephant هم mammal دی نه دی Is elephant a mammal? Yes, exactly. Elephants are indeed mammals, so great job on that. The blue whale is just the largest of them all, but elephants for sure are mammals too. Nice catch. Okay, give me another one. This is a good general knowledge acquisition thing as well. But go ahead, we want to improve our PTE test. Absolutely. I'll keep them varied to build that general knowledge. Here's the next one. What is the largest island in the world? Australia? Good guess. Australia is sometimes called an island, but the largest true island is Greenland. But you were close. Let's keep going. Ready for another one? Okay. Go ahead. All right. What is the chemical symbol for gold? The chalo arzi, mal lazi. They be away. They direct koi kar. Chemical, huh? What's this? The gold symbol se de. See you there. The N shuru ki. AU there. AU de, yes. The chemical symbol for gold is AU. Perfect. Exactly right. AU is the symbol for gold. Great job. Let's keep it going. What is the longest river in the world? The river Nile. That's a really common answer. The Nile is often considered the longest, but some studies now say the Amazon is slightly longer. Either way, you explained it well. Nice job. Ready for another one? Okay, if I answer the river Nile, how many marks am I getting for this question in the PTE test? So in the PTE, it's all about precision. If you give the Nile as your answer and they expect the Amazon is the longest, you might lose some marks for accuracy. But if you clearly explain or show that you understand both possibilities, you might still get partial credit. So just try to be as accurate as you can. Partial marks balegi or totally marks banalegi zaka che answer apparently accurate na dekha. Okay, give me another one. Exactly, yeah. So let's keep it accurate. Here's another one. What is the main ingredient in guacamole? What is guacamole actually? Good clarification.
Guacamole is a dip, and the main ingredient is avocado. So yeah, avocado is key. Nice and simple. Let me know if you're ready for another one. ګواکامولي چې دی کنه دا یو ډیپ دی مطلب چکنی غونته نه خلک چې پکې هر څه دي چې چوچا کوي نو یو ګواکامولي یو شی دی خو هغه د ایوکاډو نه جوړ کړی ایوکاډو واسي سړی نشي خوړی anyhow okay give me another one. Absolutely. You're doing great. Here's another one. What is the hardest natural substance found on Earth? Diamond. I think we have already answered this. You're right. We did that one earlier. No problem. Let me switch it up. Here's a new one. What is the tallest mountain in the world above sea level? The Mount Everest. Exactly. Mount Everest is the tallest mountain above sea level. Great job. Let's keep going. What do we call the process by which a caterpillar turns into a butterfly? I don't know what is the answer. I know that the butterfly comes from a cocoon and the cocoon opens and butterfly grows its wings, but don't know what the process is called. That's totally fine. The process is called metamorphosis. So it's that transformation from caterpillar to butterfly. But you had a great instinct, no worries at all. Ready for the next one? Metamorphosis چې دی کنه کله چې یو object خپل د body shape change کوي هغه ته metamorphosis وایي د یو body shape نه بل body shape ته وړي نو هغه ته metamorphosis وایي ها okay go ahead give me another one. Exactly. You got it. All right, here's another one. What do we call a word that has the opposite meaning of another word? Antonym. Exactly. An antonym is a word with the opposite meaning. Perfect. Let's keep it going. What do we call the art of beautiful handwriting? Calligraphy. Exactly. That's called calligraphy. If you're ready, I can give you another one. Yes, go ahead. All right. What do we call the imaginary line that divides the Earth into the northern and southern hemispheres? The equator? Exactly. The equator is the line that divides the Earth into those two hemispheres. Globe. Great job. Let's keep it going. What is the main function of the roots of a plant? Oh, the roots get the minerals for the plants. Exactly. The roots absorb water and minerals from the soil, so that's spot on. Great answer. Ready for another one? Okay, ChatGPT, how should I practice this question with my students so they can improve more continuously and we can practice this for a long time? So this is the question number 5, which is the answer short question in the Pearson Test of English. So how can we go about practicing this question with our students? That's a great question. So I'd recommend a few things. First, set a timer so they practice answering within 10 seconds so they get used to being brief. Second, mix in a variety of topics, science, geography, history, so they get comfortable with anything. And then after each answer, give them a quick feedback session. Explain what was good and where they could be more precise. Doing it daily, even for just 10 or 15 minutes, can really help build that speed and accuracy. All right, got it. Thank you. You're very... ها دی خو چې یاره بس دغه کوي د ټایمر خو پکې څه ضرورت نشته ځکه چې 10 سیکنډ تا ته الریډي پته ده چې 10 سیکنډس ونه یو صرف 1 ورډ یا 2 ورډ انسر دی نو د ټایم تا ته څه ضرورت نشته خو که موږ دلته کې راشو دی موږ ته وایي چې activate your background knowledge to answer the question, identify the topic and think about what you already know about it, try to infer the meaning of unfamiliar words from the context, listen for the direction of words which will help you interpret the question accurately. The question type will test the skills and knowledge that I have acquired through. تاسو چې PTE ټیسټ کوئ کنه نو زما خیال دی اټلیسټ FSC به تاسو کړي کنه بعضې خلک چې دی د میټریک نه وروسته هم کولی شي خو زیاتتر سټوډنټس چې نو هغه به یا د FSC نه وروسته یا به هغه د بیچلر نه وروسته نو ښه پوره میتھمیټکس او جیوګرافي ساینس بایولوجي ایوریثینګ
هغه به سنسا نالج به دا سره یې ځکه چې پیسې به یې کړي که نه نو دیم هغه بیسیک کوېسچنز کې که تا خیال کړی نو دومره په اني فیلډ کې دی دومره ډیپ نه دي تلي خو جنرل کم چې هر سړي ته پکار دی چې پته وي هغه کوېسچنز کوي که نه نو سمپل کوېسچنز کوي ګران به نه کوي خو ستا بیک ګراؤنډ نالج به لږ ډېر چیک کېږي په دې کوېسچن کې به ستا څه چیک کېږي بیک ګراؤنډ نالج صحیح شو نو دا خبره به یاده ساتئ ها یا زه ستاسو نو ډایرکټ کوم کوېسچن کولی شم چې what is the place called where people usually live خلک چې په کوم ځای کې نارملی اوسیږي هغه ځای ته څه وایي a house a home ویلی شي a house ویلی شي ٹھیک ده what is the object on which people usually sit the chair where do you go to cut your hair no We go to saloon. سلون ویلی شي یا د باربر شاپ ویلی شي که نه what do you use to travel long distance train ویلی شي کار ویلی شي بایسیکل ویلی شي بس ویلی شي anything چې mode of transportation دی نو هغه ته ویلی شي ایروپلین هم ویلی شي بیا به ته کوېسچن ته ګورې چې کوېسچن څونه سپیسیفاید دی که نه که زه فرض کې داسې تا ته وایم چې what do people use in order to travel by air صحیح شو نو بیا به ته څه now what do people use to travel by air Aeroplane. aeroplane ویلی شي یا پلین ووایې نو هو ټیک دی د ایروپلین د ټي ایچ یو سره مخې ته لګوه چې سپیسیفای شي که نه ها بیا زه تا ته ویلی شم چې what are the green things which grow out of the ground plant هم ویلی شي grass هم ویلی شي tree هم ویلی شي all are accurate صحیح شو what are the animals called which live underwater no what are the animals called which live underwater underwater چې the fish صحیح شو fish یا aquatic animals که ته ووایې نو هو صحیح دی the fish ووایې نو هو صحیح دی the fish یا زه تا ته وایم چې what do people use in order to write things what do people use in order to write things ګوره what do people use in order to write things د لیکلو دپاره خلک څه یوز کوي د پن که نه یا پنسل یا پن یا مارکر دا شیزونه ویلی شي ها او که نه کوېسچن ته لکوټې غوږ ده نو ګوره ښه what object do people use in order to video record موبایل فون هم صحیح دی another thing کیمرا کېدی شي موبایل فون کېدی شي کیمکورډر ورته ویلی شي کیمکورډر کیمرا موبایل فون دا څیزونه خو کیمرا به مور ایگزیکټ وي ځکه چې کیمرا صرف د دې دپاره یوز کېږي که نه موبایل فون ملټي فنکشنل دی نو کیمرا از مور ایکوریټ خو موبایل فون هم یوز کولی شي what is the scientific name for a human انسان ته په ساینټیفیک ژبه کې څه وایي هیومن خو ته موږ وایو که نه هیومن ورته په عام اصطلاح کې موږ وایو او خو د دې یو ساینټیفیک نوم هم شته لکه څنګه چې د ګولډ ساینټیفیک نوم دی AU که نه نو دغه شان د هیومن ساینټیفیک نوم څه دی هومو سیپین ها کله چې تیوري اف ایولوشن ته وایي که نه په بایولوژي کې نو هغه وایي چې کله چمپنزیز و او هغه چمپنزیز بیا ودرېدو نو هغو ته به یې هومو ایرکټس وایي خو چې کله د هغو سره بیا عقل راغی او نالج راغی او سیولایزیشن راغی نو هغو ته بیا هومو سیپین وایي نو موږ د هومو ایرکټس نه هومو سیپین شو هلې نو ساینټیفیک نیم دی نو هومو سیپین چې دی دا ساینټیفیک نوم دی د هیومن دپاره ها دې کتاب بل ویلی شو چې what do living organism usually breathe
for life کنه what یا زویم چې what do human beings breathe for their lungs او نو څه breathe کوي کم یو ګیس راکوي oxygen صحیح شو یا زه دا چې what is the chemical symbol for oxygen O2 and what is the chemical symbol for water H2O دوه هایدروجن یو اکسیجن دي کنه او دغه چې دی what keeps people attached to the earth what kind of force gravity yes نو دا مختلف سیزونه چې دي کنه what object would you generally use in order to watch a video now what object will you use in order to watch a video no to watch a video television mobile phone tablet صحیح شو نو دا څه شو اوس مین پوینټ دا دی حمید خان ته کوېسچن چې دی نو کوېسچن نه تر ډېر تیز منډه وهې لکه څنګه چې تا په هغې ټایپینګ کې که په سپیکینګ کې تا ډېره منډه وهله نو کوېسچن ته به لکوټې ډېر په غور سره ګورې غوږ دی ښه او لکه منډه به نه وهې زه ستا نه چې کوېسچن کوم په هغې کې به لکوټې ټریکي ګورې نو کوېسچن ته به لږ غوږ دی ډېر زر به جواب نه راکړې ستا سره ډېر شی ټایم دی صحیح شو what do people wear in order to hide their bodies what do people wear in order to hide their bodies wear مطلب اغوستا خلق صابون دي چې ځان پټای clothes clothes simple صحیح شو لګوټه ګوره ها زه تکلیف ته ولې زه ونه اورې کنه دا ورډ کنفیوزینګ کی زما دا اکسنټ لګوټه ورډ کنفیوزینګ زما ورډز کن ها ورډز می کلیر نه ها ورګه ها what object is usually used in order to contain water کم شیزونه یوز کیږي اوبو د ساتلو ها د سوې فیش وای فیش زما وبو خلک په سکه کې دی وای فیش بوتل ګلاس ته بوتل دی واټر کولر دی ټینک وایل شي ټینک ای ته وای صحیح شو الکه دا خو الکه تاسو سره ډېر پریکټس پکار دی ورته what are the things that can grow on a tree what are the things that can grow on a tree na په ونه باندې سره خطې شي په ونه باندې کم شیزونه را خطې شي لکه ونه سنسي what can grow on a tree fruit flowers leaves صحیح شو دا ټول انسر دی په دې کې ته دا هم ویلی شي چې fruits vegetables leaves and flowers can grow on a tree under 10 seconds کې دا خبره کیږي صحیح شو نو برابر ته لیکلي همي چې answer with one word یا به ته لیکلي چې answer in a few words صحیح شو نو one word کې د تبر لیکلې وو د question سره به بر یو ټاپک کې کپاږي کې لیکلو چې answer in one word نو به صرف one word یا چې لیکي answer in a few words نو بیا پکې ته یو sentence ورولې شي نو کفرس کې دیسه کوېسچن نه کوي لکه دې ته اوپن انډډ وای وس دوه قسمه کوېسچن یو اوپن انډډ کوېسچن یو کلوز انډډ کوېسچن کلوز انډډ کوېسچن هغه ته وای چې هغه به صرف په یس نو کې انسر کوي دا هغه جواب بیا یس یا بنوي او اوپن انډډ کوېسچن چې کوي نو هغه کې ستانه یو پوره سټیټمنټ وړي صحیح شو لکه زه ستاسو ته چې ار یو هنګری نو دا اوپن انډډ ده که کلوز انډډ close there close there kana are you hungry no to yes ya no no close ended there ho kazata to ema che when are you hungry no da bya open ended question show when are you hungry no tab us male pura jawab rakhe che I am usually hungry 3 times a day once in the morning once in the lunch time and at the dinner time as well no da open ended show ho kazata them che are you hungry no ta yes ya no da close ended show no kastana close ended question na gali no aga ba one word answer au kata ta open ended question na gali no aga ba bya yo sentence bo no
نه یوزولي ځکه چې انسر شارټ کوېسچن ښه دا کوېسچن تا ته بار بار راتلی شي لکه دا کوېسچن به تا ته 2-3 پیرې راځي دا انسر شارټ کوېسچن به ته 2-3 پیرې راځي خو هر یو کوېسچن به ډفرنټ وي او هر یو کوېسچن به صرف ستانه یو ورډ یا 2-3 ورډز غواړي لکه په یو ځای به درنه 2 کوېسچنې نه کوي داسې به نه کوي په یو ځای به نه کوي صحیح شو نو دا چې دی زموږ سره انسر شارټ کوېسچن شو ښه دا خو ایزي دی خو د پریکټس ضرورت دی ابویسلی زه خو یم تورې چې دا بل اسان دی او دا پوره دا کوېسچن بیا لکه ټي اوږد دی سمرایز ګروپ ډسکشن نو دا به بیا بله ورځ وکړو ښه دا بیا پاتې بیا خو بله ورځ نشي کېدی بیا د اختر منډې به کوو نو منډې نیکسټ منډې نه به سټارټلو سبا به هم چوټي وکړو او څوک په ساربو پسې ګرځي څوک دغه یې که نه اختر هم دی نو بیا به په منډې باندې انشاءالله کلاس هلو ښه د ننه پورې دا دغه پوره خو دغه چې دی ستا لیسننګ ابیلیټي